السلام عليكم. وقد دول عزيز تنو إداري ويا دبي زيارنا إجازة طوالة. ووو. ويجانا أنا دبي وتوه يا ما. وتوه. السلام عليكم طول مسافر وسلام عليكم ها. إسرائيل ورير طول خالك ما يا دبي توي تو ركين وركني جوار دي كارونا دي دا دا كوم إسرائيل ودينا. شرط مالي وش باتي هو ماتي خوله دم إسرائيل ودينا. ده سواب كار ميني ولا تاري خوله كامياب كي إسرائيل ودينا. الله دي روح داكي منقولي خبل كدي ترا وسته كا. ده زياوري إسرائيل ودينا تمانة بيجني. د باندې زیاورې مو د امیر روره ما بابو مردان په خور ارزی ته زم بابو 400 ارزی ته زم د سپندیار خان د مرده عالم تلم بابو د کوم سپندیار د 400 د رخیندات خان او لری د ریزان لسو دا څه وی هغه لم تلوي کسم چاله هغه بل هغه عبد القادر خان ډاکټر دواله دواله تلوي ها لری لری ځان نسو ما اسلام آباد ته دا په څه کې تللی وي دا په بابو په کوشتر کې تللی وم پلین کوچ کې یو شاهین مارکیټ سه باره کورو یو ځان مې رسولی و نو بیا دې شپه وکړه هلته هلته مې بیا یوه شپه وکړه چې کله ناکله ورکېږم خلک دې ډېر نه ورکېږم بابو خلک مې ډېر یادوي ډېر دي ویډیوګانې یاد شوي دي ټولې خورې شوي دي ګوډاګې هم تللی سعودي ته څوک وایي هجله تللی څوک وایي سعودي ته تللی خبر ته نه یم ګډاګي نام خلکو ویډیو کلی وا مشهور شوی دی ګډاګي ګډاګي هم زه بوزم خاص دې ودی بیر لاړ ما کنه نه سعودي ته نه زم بابو چا سی مشهور شم نه سعودي مو دی نه خو خر خپل زې مخ وخت چې پاتې خو ماته خور زم او کار مار بس دا نه سعودي ته لویزه ونه کما نه سعودي مو دی نه خو بابو تاسو سره رودین به ګرځو علم خان به ای به سره رودین زینه ما په کومبړ کې نه په خپل کلی کې نه وا وو خپل مې دلته ول ستا خواله راغلی بابو او تللی تله کنه لاری کامیاب کی اخلار څه شو مار حق ته پدې لار ور روان یو ټول درې اخلاصون نشتا وو کنه بابو ټول پدې لار ور روان زبم مرشم ټول بمرو یو ځل به دنیا نه زو دنیا نه مزو چې ښه کار وکړي چې ورسته خلک یاد وو کنه چې ورسته خلک یاد بابو سره پلار دواله زنه مدر غلې په وخت کې او کی زو وړو کې مونه پاتې خو نه خبرو ما خو ډیر وخت وو کنه صاحب لارې په ما مړو اره ان پی اس راغله بابو سید ګل کنه او دواله جنازې له بام راغله یاره ولې هغه تاسو سید ګل اکثر یو ځای کېږي وو کنه یار ما هغه یو ځای کېږي چې پاتې حکیم وی ان پی اس راور اسی دواله او دې باندې دواله هم تل یاره ولې مینه پیجنی او پیجنی تا یو دا تایم زره باندې ان پی اس پی میجنی دا کوم ان پی دا سید ګل ان پی اس بو ملک ملک لیاقت نه نه ملک لیاقت نه سید ګل لته یاره کوم دې ډیر خوښ دی یاره لیا سید ګل می خوښ دی لیاقت نو مر نه دی لیاقت هم قدی خو لیاقت لګ لګ زی او سید ګل ډیر زی وو او کنه نو عبد الله شاه خو په خبر کړي بابو هغه خسر اه ازمار پلان نه خبر بابو ما ته مال ان پی اس زما پلار مړی نازیم سم یو ماته بیا دوا کلی ویل الله دی وبخي زه څه خبرم دواله بدر غلې وې او کنه بل نو مکنه په خبر کې ما اکثر زبا ابي ویډیو وشو زاد دین خبرې مې موکلي دا په ټوله خورا شي بس السلام علیکم السلام علیکم ها بابو خبرې کومه راځي وو بابو ٹک ٹاک وہ نکلی ویڈیو میں وہ کلڑا خوراشی ٹک ٹاک لے وکڑا ٹک ٹاک لے وکڑا ٹک ٹاک تو بلاڑشی بس خوراشی ستے میں وہی بابو زنیم خبر خو ستے میں وہی بوزی او نارزا باردل تیما ولی براوزم بابو عبد العزيز خو ډاکټر دی ډاکټر دی الله دې نورم ډاکټر کینو کری دی الله روانه کی چې پیسې مې سي ګټي مې دادې چې سبا پکې کوي کانو او سره سټا کا ټوکا خو بابا کې کوي کانو سره رودین بشار خو څوک نه چې لار سره رودین بشار څوک نه چې لار شو بیا کینی بیا کینی اته شو ټلیفون بیا تا نه کوي او کانو یا سره مې خوښې وی ویډیو کې لاله وکا او پیسې مې سي هم نه رالي نه نه ستر علي بابو دغه خلکو باندې او دغه مکه دغه دنیا ده روان یو بابو قاب قبر لا پیدا یو یو زل بمرو مر حق دی لا سنت نشتا دنیا خلق لا لا دنیا پاتې زمون بابا سره شو ټول امورم سره شو نیام سره شو اترم سره شو اجمال للی پلارو ټول پرې لار ور روان یو بابو مثلا دې زمون دین تمخه کی دین تمخه کی زنه کمال ته دغه تمخه شي بالکل او اسرار الدین ته عمره کړی جو او الله دې عمره وکي په اسرار الدین باندې بابو خیر اسا خیر اسا او ټول خلک وي یو راکړي او چاته پاته نشته وو کنه یارا باچا یاني بابو ته ماکس نه لګی ځنی خلک لګی بای جان په سعودي کې لګی بابو ماکس
ماکس بایان لګی کو بای ماکسونه وسوک نه لګی نه لګی کنه ما اخره کرونا مثلا وا ازنی زنی خالکی وسم لګی کرونا بګی شی مر سم راز او بابونو خالګی لا کرونا ده نه نو کی بارته نه راوتم ما ته واړه قاری دی مو ز بارته او پابندی وا ویل بار دی پولیسو فوجان نیسو تنګی دی چې وتا کی کرونا ده ویل مو ز دم وتم بازار ته ومن تلم غلی و ناسو ما وو کنه بابو خپل ځلګې مې پکې تشکه صدا و هغه بابو هسه چې مې په زړه وامې ټول وویلو په ځلګې مې څه و هغه مې پکې غوڼ پوره کړلو ځلګې پکې ښه دی با منزل نه دي او که نو یوازې خو داسې نه ده چې خوراک وکه او بس هو کېنه پاسه او خوراک وکه او کېنه ښې خبرې به پکې کې و دې کوم ثواب دی چې خلک ثواب دی پکې پارسه کې ثواب دی ځلګې مې پکې خپل تش کړو پزله می سه جوړو جو امی ویل بابو نو نور وسو ويم باسته نو بس دا بابو بس دا ټول یالا کامیاب مسافر ټولم کامیاب شي ضیاء الله دا ټول یالا کامیاب کی عمر زیب پاچا نور محمد او کوټه جواد پلار الله ټول کامیاب کای گاونډیان ټولم الله کامیاب کای ها او ز ضیاء ور یم دلما ویډیو ورته دار شي اره بابو ازله دورا وت شي ویل غزم بابا فشانتی جمله شنو بابو بای جان تسو ما بای جان تسیرب سلام وکنو بای جان السلام علیکم ما ضیاء الرحمن خبر کوم بابو خواله راغله ما